قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من تمسك بسنتي عند فساد امتي فله اجر 100 شهيد. حضرت ابو هريره رضي الله تعالى عنه روایت ده فرمایو اي رسول الله صلى الله عليه وسلم او فرمایل چې چا عمل وکړي په سنت زما سره په وخت دی فساد د امت زما نو د ده د پاره د سلو شهیدانو ثواب دی. د الله رسول فرمایوی که چا زما سنت یو سنت ژوندی کوي په وخت د فساد زما د امت کې نو د ده د پاره د سلو شهیدانو ثواب دی. که چا یو زما سنت ژوندی کوي. امام غزالی رحمت الله علیه په کتاب مکاشفۃ القلوب کې په اته څلوېښتمه صفحه کې لیکي امام غزالی رحمت الله علیه داس لیکي وقالوا بعض علماء لو رأيت شيخا يطير في هواء او يمشي على البحر او يأكل النار او غير ذلك وهو يترك فرضا من فرائض الله تعالى او سنتي من سننی عامدا فاعلم انه كذاب في دعواه وليس فعله كرامه بل هو استدراج نعوذ بالله منه. مکاشفۃ القلوب امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ پات څلوېښتمه صفحه کې لیکي وای بعض علما ویلي دي کچیر څوک په هوا کې الوتو یا په دریاب کې د اوبو پر سر روان وو او یا په اور کې د ننې روغ سالم وي لیکن هغه کستن د الله تعالی د فرض او یا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د سنتو تارک وي هغه درواغجن ده. د هغه د ولایت او محبت دعوا باطل ده او دا د هغه کرامت نه بلکې استدراج دی پناه غواړو په الله جل جلاله سره. امام غزالی رحمت الله علیه لیکلی دی وای بعض علما ویلی دی کچیر څوک په هوا الوتو تاسو ولیدئ د پاوا باندې الوزیږي او د دریاب د سمندر د اوبو پر سر روانې اوبه یې نه ډبوي او دغه رقم دی په اور باندې ګډ چې اور یې نه سوځوي اور راواخي په خوله کې واچي خولې نه ورسوځي او د پیرتوب دعوه کړې وي د مرشدتوب دعوه کړې وي دی ځان ولی بولي مرشد یې بولي سایه یې بولي او ځان ته پیر صاحب وایي او که چیرې دی د الله د پرزو تارک وي د الله د پرزو پرېښودل وي په کس سره او دی د الله جل جلاله د رسول د سنت تارک وي یعنی د سنت خلاف وي او رنگ او بدن د رسول الله صلی الله علیه وسلم په سنتو نی برابر نو امام غزالی رحمت الله علیه په کتاب کې سوای و استدراج و دا استدراج ده دا ولی نه ده دا درواغجن ده دا د الله ولی نه ده دا مرشد نه ده دا درواغجن سړی ده دا استدراج ده. که تاسو چیرې ولیدئ یو سړی د ولیتوب دعوه یې کړې وي د پیرتوب دعوه یې کړې وي لیکن دی په دریاب کې روانې اوبه یې نه ډبوي دی الوزیږي او دی په اور باندې ګډیږي اور یې نه سوځوي لیکن وجه ته ده ته وګوره که چیرې دی په کستن سره د پرزو خلاف وي دی په کستن سره د سنت خلاف وي او د سنت تارک وي د فرض تارک وي د الله جل جلاله د فرض تارک وي وای دا درواغجن ده ولی نه ده دا مرشد نه ده دا څه ده دا درواغجن ده دغه استدراج کړی ده پناه غواړي د الله جل جلاله څخه. د حضرت جنید رحمت الله علیه قول ده چې د سنت له اتباع څخه پرته هر عمل باطل او حرام دی. هر عمل څه ده؟ Wait.